میاشتا نو پدې کې په یکم محرم باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید شو، په لسم محرم باندې حسین رضی الله تعالی عنه شهید شو. دا میاشتې د صحابه کرامو په شهادت باندې رنگ دي. الله ته ډیر محبوب خلقو صحابه کرام، د الله په دربار کې یو لوی مقام د صحابه کرام. نو یکم محرم باندې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه شهید شوی او د دنیا نه تللی. 27 ذی الحجه چې وا هغې باندې غلام هغه مجوسی غلام وخلی و په محراب د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ولاړ، او بیا څو ورځې پس په یکم محرم باندې وفات شو، د دنیا نه لاړ. رب العالمین ورته ډیر لوی منقبت او لوی مقام ورکړی عمر فاروق رضی الله تعالی عنه له. نوم عمر رضی الله تعالی عنه، لقب فاروق او کنیت ابو حفص. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دا لقبم نبی علیہ السلام ورکړو، کنیت ورته هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورکړو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دیار لسکال پس دې پیدا شوی. واقعه د اصحاب فیل چې راغلی و په کعبه باندې چې حمله کړې وه، ابرهه عقد امام الانبیاء د پیدایش کال، دغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش کال او ابرهه چې په کعبه باندې حمله کړې، واقعه د فیل. او د هغې نه دیار لس کاله پس عمر فاروق رضی الله تعالی عنه پیدا شوی. نو د امام الانبیاء نه دیار لس کاله چې په عمر کې کم، نبی علیہ السلام نه دیار لس کاله عمر کم، او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه دیار لس کاله پس وفات شوی. نو عمر د دواړو 63 کالونه راغله. نو د دواړو عمر هم یو و، خو دې ته نه دیار لس کاله چې و هغه کشر. او رب العالمین ورله ډیر جلالی شان ورکړی، الله ته نه ډیر د خیر کارونه اغوستي. علما وایي د ده په لاس باندې 1036 دا غټ غټ ښارونه فتح شوي، 1036 دا غټ غټ ښارونه چې دي دا د ده په لاس باندې فتح شوي. 1040 ښارونه او د هغې سره مضافات هم. طریقه کار ډیر ښکلی و چې کله به یو ښار فتح کو نو جنډه به یې پې د اسلام ودرول او سمدستي به یې پکې د جومات بنیاد کېښود، سمدستي به یې پکې د جومات بنیاد کېښود چې علاقه به یې فتح کړه. 4,000 د جوماتونه جوړ کړي، دا واړه واړه جوماتونه، او 900 جامع مسجد جوړ کړي، غټ جامع مسجد چې دای 900 جوړ کړي، او 4,000 د عام واړه جوماتونه جوړ کړي په خپل دور خلافت کې. رب العالمین ورله ډیر جلالی شان ورکړی، الله ته نه ډیر د خیر کارونه اغوستي. هواګانې الله تابع کړي، اوبه الله تابع کړي، ډیر جلالی شان رب العالمین ورکړی. او د 10 کاله او 6 میاشتې او 15 ورځې خلافت کړی. 10 کاله 6 میاشتې او 15 ورځې دا د خلافت کړی په مخ د ځمکه باندې یو خلیفه تیر شوی، او د دنیا دپاره یو ضرب المثل ګرځېدلی دی، خلق مثال کې پیش کړي. د ناستې ځای یې څنګه و، د شپې ماحول څنګه و. د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د ناستې دپاره څه تخ نه و چې په تخ په ناست، د ورځې به د مسجد نبوي کې په یوه چټایۍ باندې ناست، او چې ماښام به شو
نو خپل لباس به بدل کو ګرځېده به د قوم حالت به معلومو جامه به بدل و د شپې به ګرځېدو د قوم حالت به معلومو د رعیت حالت به معلومو ویل به وی که د دریې پورات په غاړه باندې یو سپی د لوږې د تندې د لاسه مړ شي وي الله به یې تپوس د قیامت په ورځ زمانه کوي ځکه دور حکومت زما دی الله به د دې تپوس زمانه کوي او الله به حساب زمانه اخلي د شپې به یې جامې بدل کړي وي او ګرځېده به د قوم حالت به یې معلومو مرتبه الله څومره ورکړې وه او عاجزي پکې څومره مرتبه خو دومره ډېره وه د الله د طرف نه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل وی عمره ته چې په کومه لار را روانې شیطانان هغه لار پرېږدي وي عمر را روان دی رضی الله تعالی عنه شیطان لار پرېږدي چې ته را روانې دومره الله لوی مقام ورکړی دومره الله مقبولیت ورکړی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو تو فرمایل لو کان بعدی نبی لکان عمر بن الخطاب صحابو که زمانه پس پیغمبر وی نو عمر رضی الله تعالی عنہ به پیغمبر کما نه پس بل پیغمبر وی نو دې د پیغمبرۍ حقدار وی دې به پیغمبر دومره لوی مقام دومره لوی مرتبه او عجزی څومره ده دور حکومت کې زنانه شکایت وکوي ما ته د بیت المال نه څه نه میلاوي زما بیت المال کې څه حق نشته دی لاړ بیت المال ته ورسره غلام دی بوجۍ د سامان ډکه کړل او غلام ته وی ما ته یې راوچته دا اوس عجزي ده او دا د شپې حکومت کړی دی او د ورځې حکومت کړی دی او د شپې دا حالت غلام ورته وی حضرت دا بوجۍ ما ته راوچته که وی د قیامت په ورځ به ته زما بوج اوچت کې بیا زما پیټې به ته اوچت کې په ورځ د محشر وی نه چې نشي اوچتولی نو بیا به دا پیټې زه اوچتوم ځکه چې د دې زنانه حساب به الله ما سره کوي تا سره الله حساب نه کوي خلیفه زیمه الله به حساب ما سره کوي زه به د ده حساب ورکوم د دې زنانه په ورځ د قیامت دریای نیل به اوبه نه ورکولې گورنر د طرف نه اطلاع راله اوبه نه ورکوي وي زه ورته خط لیکمه بسم الله الرحمن الرحیم او په خط باندې ولیکل چې دا د جانب د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د طرف نه دریاب ته خط لیکي او خط کې ورته لیکي چې دا زما د طرف نه دی نه که ته د الله په حکم اوبه ورکوې جاري شه او که د الله په حکم اوبه نه ورکوې نو زمونږ درته هېڅ حاجت نشته څومره صدۍ تېرې شولې نن هم د هغې دریاب اوبه برابر دي برابر چلیږي چې یو د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه خط ورته ورګزار الله یې هواګانې تابع کړې وي الله یې دریابونه تابع کړي وو هر څه الله مسخر کړي وو یو ورځ خلک تماشې له راغی چې امیر المؤمنین به مونږ کم ځای وینو چا وی د ده به هاوسي چې وی کتل یو ځای کې ډډه وښلې ده او داسې اوده دی ډډه یې والې ده داسې سر یې یخې دی اوده دی په یو خوشي بیابان کې اوده دی انصاف قائم کو علما وایي د بادشاه انصاف چې دی دا د بادشاه قلعی چې کم حکمران کې انصافي نو د ده قلا چې ده هغه انصافي د ده بیا قلا ته ضرورت نشته د ده بیا سیکورټۍ ته ضرورت نشته د ده بیا محفوظ ځای ته ضرورت نشته انصاف چې دی دا د ده قلا چې انصاف قایم کو بس دا قلا دا به د ده حفاظت کوي یو مثالی حکومت په مخ د ځمکه وکړو دنیا ته یو مثال قایم یو ورځ د مالی غنیمت تقسیم کو نو حسن او حسین رضی الله تعالی عنه لی د خپل زوی نه زیاته لږه برخه ورکړه هغه زوی شکایت وکړو
وی زه د دوی نه ډېر مخکنی یم زه د نبی علیه السلام سره د هغه وخت نه را روان یم ډېرو جهادونو کې شریک شوی یم نو ماله برخه ډېره پکار وه او دوی له لږه پکار وه نو زوی ورته وی حضرت ماله برخه ډېره نه وه پکاره تا دوی له برخه ډېره ورکړله عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورته وایي وی ستا پلار د دوی د پلار په شان دی ته د دوی سره سیالي کوي ستا پلار د حسنینو د پلار په شان دی د هغې پلار علي رضی الله تعالی عنه دی او هغه د نبی علیه السلام زوم و نبی علیه السلام یو موقع ویلي وی علي رضی الله تعالی عنه زمانه دی او زه د علي نه یم رضی الله تعالی وی ستاسو پلار د هغه د پلار په شان دی وی ستاسو مور د هغې د مور په شان ده چې تاسو د هغې سره سیالي کوئ د هغې د مور نه خبرې لخت جگر فاطمه رضی الله تعالی عنها د دې مور خو د امام الانبیا لور و نو تاسو د هغې سره سیالي کوئ او ستاسو نیکه د هغې د نیکه په شان دی ستاسو نیکه د هغې د نیکه په شان دی د هغې نیکه پیژنئ د حسنینو نیکه حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم تاسو د حسنینو د نیکه سره سیالي کوئ نو ستاسو نیکه د هغې د نیکه په شان دی چې تاسو د هغې سره یو شان برخه غواړئ د دې سره به سیالي نه کوئ دا د امام الانبیا نوسی دي یو ورځ تقریر کو په منبر ناس سړی حیران پاتې شي دې عاجزۍ ته سړی وګوري ځکه خو الله مقام ورکړه د نبی علیه السلام نوسی راغې وی دا زما د بابا منبر دی وی د دې نه راکوش شه او ځان له د منبر وګوره او په هغې تقریرونه کوه دا خو زما د بابا منبر دی ته په دې تقریر کوې راکوش وی بس نه به کوم پې تقریر دا خو ستا د بابا منبر دی او مونږ ته پاتې هغه ورته وی زه کوه پې تقریر بیا وختو خلقو ته وی دا راکوس ځکه شومه چې د چا د بابا منبرو نو هغه راته وی چې تقریر مه کوه نو راکوش شومه او چې د چا د بابا منبر دی اوس هغه اجازت راکړو چې بیا په تقریر باندې بیا وختلمه تقریر ته ډېر ښکلی دور و هر سړي ته به اختیار و پاسېده به او تپوس به یې کو یو ورځ یې د بیت المال نه قمیصونه تقسیم کړل هر چاته یو یو میلو نو یو کس تقریر کو یو کس پسې پاسېد وی حضرت تا یو قمیص ورکړی د بیت المال نه زما قد رکوټې دی او ستا قد غټ دی نو په ما یو قمیص پوره کېدو په تا خو نه پوره کېد نو تا خو اغوستی دي نو تا ځان له دوه قمیصونه یو کړي دي او ما له دې یو راکړ هله به تقریر کوي چې ما له د دې جواب راکړي تا ما له یو راکړی ځان له دې دوه اغوستي ځکه د یو نه خو ستا نه کېده ستا قد دنګ دی نو تا ځان له دوه اغوستي او ما له دې یو راکړی زوی ته وی ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته وی دله جواب ورکړه هغه وی یو قمیص ما ته میلو شو یو درته ما دواړه رایوځای کړه وی دله مې ورکړه وی دا داسې وه بس صحیح شو کوه تقریر ډېر ښکلی دور و ډېر ښکلی عدالت او انصاف دې ځمکې لیدلی و ډېر یو ښکلی دور په دې ځمکه تیر شوی و گورنرانو ته چیټۍ جاری کړله گورنرانو ته اطلاع راله هر گورنر ته چیټۍ لاړه د علاقې ځکه په 22 لاک مربع میل حکومت کو دا خو لږه علاقه نه ده که گورنرانو ته چیټۍ ورسېدلې هر گورنر چې چیټۍ کوله وکړله لومبی حکم دا جاری کړی چې د مانځه به اهتمام کوئ چې کم کس د مونځ حفاظت نه کوي او د مونځ ضایع که د ټول دین ضایع که د دین ضایع که اوله اطلاع راله د برې نه د مانځه به حفاظت کوه د مانځه به حفاظت کوئ کاش موږ به داسې مشران ووینو چې چیټۍ به راشي هرې علاقې ته به چیټۍ راشي هرې ضلعې ته به چیټۍ راشي چې خبردار د مانځه به پابندي کوئ مونځ د دین ستن ده او چا چې مونځ ضایع که د ټول دین ضایع که اول دا چیټۍ رالله اول دا چیټۍ خوره شوه ټولو گورنرانو ته چیټۍ راللې د مانځه پابندي کوه د مانځه پابندي کوه یو علاقه کې گورنر مقرر کړی او د حمص علاقې گورنر یو ورځ راغی خلقو ته وی ما گورنر مقرر کړی مطمئن یې تی که نه
زما د گورنر نه مطمئن یې خلق ورته وي یو څو اعتراضات هم دي پې جواب دی راکړي جو بیا دې کوي گورنر ښکلی دور راغی گورنر ته وی د دې قوم شکایات هغه وی ور به کم جواب قوم ته وی څه شکایت هم دی وی یو دی په هفته کې یوه ورځ چوټي کوي د دې تپوس چې پکار دی بل څه شکایت دی وی دی د شپې چاله نه راوځي وی بل څه شکایت دی وی دی سحر لیټ راوځي دا درې شکایت دي زمونږ د قوم دا دی راله دفع کړي او وی ټیک دی تپوس کوي د گورنر نه وی دی قوم ته جواب ورکړه ته ما د دې گورنر مقرر کړی دی اول تپوس دا کوي چې دی په هفته کې یوه ورځ چوټي کوي دا چوټي ولې کوي وی حضرت د دې جواب دا دی چې زما دقه یوه جوړه ده دا کومه چې مې په وجود ته ایني بله جوړه مې نشته دی نو هفته کې یوه ورځ دا جوړه ووینځمه بیا را سره متبادل بله جوړه یي نه چې واغوندم چې راشه نو دا مې غرمو ته خوره کړي دا وچیږي او د دې په انتظار یې منو دا چوټي مې په دې وجه راځي چې جوړه را سره دا گورنر و د حمص علاقې وی جوړه مې یوه ده چې دا ووینځم بیا لمدی ورځ رانه په دې نه کې وی بل شکایت د دوی دا دی چې دی سحر ناوخته راوځي وی دا جواب وله ورکړه قوم ناست دی او گورنر ولاړ دی او امیر المؤمنین ورسره محاسبه کوي هغې سره د آخرت فکر و چې آخرت کې به حساب ورکول غواړي وی دی وی چې دی سحر ناوخته راوځي وی حضرت بیبي مې بیماره ده نو چای روټۍ سحر په خپله تیارو چې هغه تیاروم جو په هغې ټیم ولګي جو لیټ ځکه راځي وی دریم جواب ورکوي چې دی د شپې چاله نه راوځي ته گورنر نه ته به د شپې خلقو له نه راوځي وی حضرت ورځ مې الله له ورکړې ورځ مې مخلوق له ورکړې ده او شپه مې الله له ورکړې شپه مه ورځ ما تقسیم کړی دی د ورځې فیصلې وکمه د شپې مصله روالم او الله ته ودرېږم هغه فیصلې الله ته اورم د شپې د هغې فیصلو حساب الله له داسې گورنر به د ورځې فیصلې اوروه او د شپې الله ته ودرېږه او الله ته خپلې فیصلې مخې ته کوه چې نن مې دا فیصله کړې د ده سره بیا د آخرت حساب نشته چې هره شپه الله له فیصله ورکوي دا فیصله مې کړې دا داسې وه الله تعالی نن حساب در کوم د ورځې خلافت او د شپې به الله ته ولاړ عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ به د شپې لباس بدل که قوم کې به ګرځېده قوم کې ګرځېده به د قوم حالات پیمان قوم ته وی مطمئن یې د گورنر نه وی او حضرت مونږ خو په دا شکایات اوس پته ولګېده باس زمونږ گورنر خوښ دی او دی به علاقه کې یو دی به اوسي یو بل د علاقې گورنري مقرر کړی هغه نه یو ورځ تپوس کوو وی تا د ځنګلاتو ناظم څوک مقرر کړی دی هغه ورته وی پلان کې وی دا څوک دی وی دا زما غلام دی وی ښه خلک غلامان د عهدې وله ورکوي تا د محکمه جنګلات ناظم مقررو نو غلام دی مقررو هغه وی او حضرت ما غلام مقرر کړی وی څه وجه وه وی انه قارئ لکتاب الله وی هغه لوستونکی د قرآن ما چې کوم غلام گورنر کړی دی اگر چې غلام و خو لوستونکی د قرآن و عالم و په سنتو په قرآن ډیر لوستونکی او ما ځکه گورنر مقرر کوي ټیک دی وکړه ټیک دی وکړه دقه امیر المؤمنین چې په ملکونو نه په بر اعظم حکومت کړی دی ښه یو ملک پسې په بر اعظم باندې حکومت کړی دی حکومت او که سپی د دریاب په غاړه د تندې د لاسه مړ شو الله به حساب د عمر فاروق سره کوي رضی الله تعالی عنه وی الله به حساب د قیامت په ورځ زمانه اخلي ځکه دا زما په دور حکومت کې مړ دی الله به حساب ما سره کوي دی ولې د تندې د لاسه مړ چې د زنکدن ټیمې شروع شو ته به وایي چې خو به لوی چرچه وه لوی چل به چې د زنکدن ټیمې شروع شو نو بچی ته یې وی بچیاوي سر مې راواله او په دې خاورو کې راله کېده بچي وله دا سر په دې ورون کېښود بچي ته وقارېد وی دا سر مې کته کېده په دې خاورو بچي ورته وی ولې وی زما د زنکدن ټیم دی چې دا سر مې په دې خاورو کې پروتي او روح رانه وځي چې الله را باندې ترس کړي زه امیر المؤمنین نه یم
زه خلیفه نه یم، زه یو عجز بنده یم د الله چې دا سر مې په دې خاورو کې لیت پیتي چې الله راته وګوري چې ترس را باندې وکړي، زه د ترس محتاج یم. بیا یې بچي ته وی بچیا ما خو په ژوندانه بیبي عایشې ته ویلي رضی الله تعالی عنها ته مې ویلي چې د خپل کور کې د امام الانبیا سره یو ځای د دفن ځای راکوي چې زه پکې دفن شم. نو هغې خو ما له اجازت راکړی دی د نبی علیه السلام سره خواته نه نوم دفن دی. خو وی هسې نه که په ژوندانه هغې زما مخ ته کتلي او لکه ما ته انکار نشو کولی او په دې ځای خوشحاله نه وي، نو وی بچیا چې وفات شمه او لاش مې دنده کوئ خخوی مې نو لږ صبر به وکړي. لاش په مې لا نه دنده کوي او ړومبې به دنده ورشي او بیبي عایشې رضی الله تعالی عنها ته به داسې ووایي چې نه امیر المؤمنین دی، ځکه زه خو به امیر المؤمنین نه یم چې روح اوځي نو امیر المؤمنین خو نه یم. داسې به ورته هم نه وایي چې عمر دی رضی الله تعالی عنه، عمر به هم نه یم چې روح رانه وځي نو عمر نوم خو لاړ. خلق به د څه نوم کېږي میت دی، خلق وایي یو مړی دی، خلق وایي یو مرده دی، بیا خلق نه وایي. مونږ چې جنازه کو نو نیت کې نه وایو دا مرده دا میت. جنازه کې بیا څوک نوم آلي، نوم څوک نه آلي که نه، وایي لهذا المیت یا لهذه المیت، وایي د دې مړي جنازه کو. نو بچیا وردنده به شي ورته به ووایي چې نه خلیفه دی نه عمر دی، بس یو مرده دی، یو میت دی، یو لاش دی. اجازت ورته کوي چې د امام الانبیا سره په خوا کې دفن شي، ته خپل کور کې ځای ورکوي. بچې وردنده شو بیبي عایشې ته وي، هغه په جړا شوله وی ما په ژوندانه ځای ورکړی دی، ما دا ځای دته ورکړی دی، دا د سره به وي، دا د ده ځای دی دفن کو. یو صحابي ورته داسې کتل وی عمره رضی الله تعالی عنه ما ته د مخکې نه پته وه چې دا ځای ستا دی، ځکه ما د امام الانبیا نه ډېرې پیرې اورېدلي چې ستا نوم به یې واغستو د ابوبکر صدیق وی مونږ ووتلو مونږ داخل شولو او مونږ ته یې داسې ویلي چې مونږ درې واړه به داسې پاسو په ورځ دقیق. ما ته پته وه چې دا ځای ستا دی او دې کې به ته دفن کېږي. د دې میاشتې یکم محرم و، ښه دا اوس چې کومه شروع ده د دې یکم محرم و چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د دنیا نه لاړ شهید شو او په 10 محرم باندې حسین رضی الله تعالی عنه شهید شو. شهادت باندې به صحابه کرامو فخر کو، شهادت زمونږ د ټولو خوښ دی. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه به وی الله مرګ د شهادت راکړي، زمونږ ټول وایو الله مونږ له مرګ د شهادت راکړي. تاسو ته به علمي پرون یو ستر عالم یو ستوری سوامه چې سړی ورله کم لقب ورکړي داسې عالم تاسو به یې نوم اورېدلی الشیخ رحیم الله حقانی رحمت الله علیه. د علم یو سمندر هغه باندې پرون دماکه کړې ده او هغه یې شهید کړی دی او د هغه اډوکې او د هغه غوښې پرون راټولولې او په زرګونو طلبه کرام پرون یې طلباو ته د احادیثو درس کړی دی، سحر یې طلباو ته درس کړی، هغه آخري درس هم شته دی هغه هم چلیږي او ماسپښین ورسره دې ظالمانو دا چل کړی دی چې اډوکې او غوښې ورله په بوجۍ کې راټولولې. تاسو نن د هغه مسند وګورئ چې په کم ځای به ناستو د احادیثو درس پی کو، نن هغه ځای وګورئ هغې کې نن د طلباو واویلا ده او د جړا یو د ماتم چغې ترې راخیږي. طلبا راځي د هغه درس ځای ته ګوري، د خپل استاز د درس ځای ته ګوري، خپلو نیمګړو کتابونو ته ګوري. د پاکستان نه ورله بلا طلبا تلي وو، داسې د علم یو ستوری و، داسې د علم یو سمندر. نن ترېنه علاقه محرومه شوله، نن پې ملکونه شاړ شول، ملکونه پې شاړ شول او داسې د احادیثو یو حامي وجود او داسې د علم یو سمندر او داسې د علم یوه ډکه سینه او دا په داسې بېدردۍ دې قبر ته ولې کوزیږي؟ دا به داسې ټوټې په دې قبر کې دي، دا به داسې لیت پیت د وینو سور دا وجود به الله ته ودرېږي. د علماو سره نن دا روابط شروع دي، داسې په بېدردۍ رانه دا علما روان دي او عالم ګویا یقین وکړئ چې ما به کله ناکله درس ولګو که نه، یقین وکړئ الله حاضر او ناظر دی چې ما ته به ځان امي ښکاره شو، لکه ما به وی زه عام سړی یم چې د هغه درس به مې ولګو
داسې علمیت الله ورکړی و چې زه وامه چې ما ته به ځان امي ښکارېد چې زه امي سړی یم د ده نه علم پکار دی داسې د علم یو سمندر او نن هغه طلبا په جړا جاړي او کتابونه یې نیمګړي پراته د احادیثو کتابونه دقه شان نیمګړي پراته نن به د هغه بچي نه نن به د هغه بیبي نه او د بچي د طلبا چې دا د هغې پلار نه روحاني پلار یې نه پرون یې ورته د احادیثو درس کړی دی نن یې طلبا وجود په کپړه کې راغونډوي اندامونه یې راغونډوي دا به د سړي نه هیر شي دا به د دې شاګردانو نه هیر شي مونږ وایو الله زمونږ د علماو ستا نه علاوه بله اسره نشته دی نیم شتم الله بله اسره نم څه بله اسره ولیدله نم څه بله اسره په نظر راځي الله زمونږ صرف ستا ذات اسره ده او ورځ د محشر را روانه ده الله د دې سره به دا حساب کوي د دې نه به دا تپوس کوي رب العالمین چې د ده څه ګناه وه بچو ته د احادیثو درس ورکو دقه ګناه وه چې بچو ته احادیث لوستل احادیث ویل د ده ګناه وه یا الله ته د دې علماو انتقام والی او د زړه د ویښه زه خو درته سوال کوم سوال لا علی التعین لا علی التعین که هر څوک یو د هر جماعت سره تعلقي خو د زړه د ویښه د علماو قدر کوئ د زړه د ویښه د علماو پسې پیزار ګرځوئ دې ته دا جولی خوروئ د دې دا لاسونه ښکلوئ دا ستوري دي ستوري ګورئ که دا ډیوې الله مړې کړلې بیا به ارمان وکړه ارمان نن که مونږ زرها جړا وکړو د شیخ رحم الله حقانی رحمت الله علیه پشان د علم سمندر به مونږ کم ځای ګورو هغه به زه به نن هغه اسرا زه به نن هغه تنده په چا ماتومه نن به ماله هغه کنډو څوک ډکوي یقین وکئ که دا کنډو ډکېږي دا وه هغه تاسو مخکې ولیدل سردار علي حقانی صاحب هغه غم لا نه وې د هغې نه مخکې سمیع الحق صاحب رحمت الله علیه زما خپله استاذ تیر شوی و پاکوړي کې ما ترېنه خپله یو کال سبق ویلی ما نه خو چرې نه یېرېږي زما استاذ پاتې شوی ما نه یېرېږي یو غم لا زوړ نه یو بل عالم راته په وینو کې سور ښیي سړی کتی شي سړی کتی شي د زړه د ویښه سوال درته کوم سوال چې د دې علماو قدر کوئ دې ته دعاګانې کوئ په ژوندانۍ قدر وکئ بیا به دا ستوري نه وي بیا به دا ملکونه ولټوئ خو ګورئ دا ستوري به بیا ونه نه دا د امام الانبیا وارثان دي په دې ګورئ ډېر داسې نقصان کیږي موت العالم موت العالم د عالم مرګ د عالم مرګ دی ته وایي نه دی زه وامه نن چې هغه 4000 طلبا دي هغې ته به هغه سبق څوک وي نن به د هغې تسلي زه په چا وکمه نن د هغې تسلي مونږ په چا وکړو چې هغه نیمګړي کتابونه ورته پاتې شو زه هغې له کوم ځای داسې د علم یو سمندر وګورم زه هغې له چېرته د امام رازي صاحب مثل وګورم زه چېرته هغې له د امام احمد بن حنبل مثل هغه وله زه د کوم ځای نه پیدا کړم د زړه د ویښه درخواست درته کومه چې د علماو ته دعاګانې کوئ او د دې په غم داړه غمجنوئ او که نه غمجنوئ معلومیږي دا چې تاسو په علماو نه خفه کیږئ تاسو خوشحاله یې چې دا علما رانه ختم شي او ختم شي دا ستوري چې دا علاقې راته خوشې پاتې شي الله دې د هغې مغفرت کامله نصیب کړي او الله دې شاګردانو ته او دې تمام امت مسلمه ته الله صبر جمیل مونږ له راکړي الله مونږ له صبر جمیل راکړي واخر دعوانا الحمد